پروگرام به صحیح وہی ندرائن نو بیا الا هل قد بلغتو پروگرام داو مشری داو زوری بدی باندې ورکو صحابو دوی قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة وكشفت الغمة ونصحت الأمة الله پیغمبر یا اللهم شهد یا الله تگواشا ولي قرآن يقول أي شيء أكبر شهادة قل الله چا گواہی ډېر لویه ده خلک به د ګواه تپوس کوي پیغمبره تا ته وایي ګواه راولل په خپل نبوت باندې چې ته نبي یې که نه یې په خپل صداقت باندې چې ته رښتینی پیغمبر یې که نه یې نو جواب کې ورته ووایه قل أي شيء أكبر شهاده د چا ګواهي ډېره لویه ده که ګواه غواړئ نو د چا دا غواړئ راشئ زه درله ګواه راولم الله ګواه دی چې قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لو يقوهيد الله ندلت بغنبر اللهم شهد اللهم شهد يا الله تقواشا يا الله تقواشا ما خلق تقبل كار أصبارا ما خبل پروگرام مخت ارساو ما يوم صلنا پتکڑ وما هو على الغيب بظنين رسول الله په بیان د وحی کې بخیل نو عائشہ به فرمایي که څوک دا خبره کوي چې رسول الله یو خبره پټه کړې ده یو خبره نه ظاهر کړي نو د لوی دروغ په پیغمبر باندې وتړل دا ډېر لوی دروغ جن دی لوی دروغ جن دی دیو جن موږ وایو کنه د سنتو په بحث کې چې بس بهترین نمونې زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم دي رامخ دیګه نبی اسلام دور کې مړي شوی که جمعې کړي خو چې منګر مو که اسقاطی شری خو چې منګر ویشو رسول الله صلی الله علیه وسلم دور کې اخترون راغلي کو قبرونو لته خو چې منګر لاړ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم دور کې قبرونه جوړ شوی کو سلورګوټي جوړ کړي خو چې منګر سلورګوټي جوړ کړي اگر چې موږ تاسو اوسم جوړو د يهودو برنګ باندې رنګیو نصاراو برنګ باندې رنګیو سنت و باب کی من وایو دا کہ محمد کی غلامی دین حق شرط اول ہے گر ہو اس میں کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے پورا دینی بیان کرے دے بخل ندے کرے اللہ گواہ کرے دے پدیم اکتفا نہ کرے وہ اے صحابو پکار دا فلیبلغ الشاہد الغائبا تاسو دا حاضری غائب طور سوئی دا پروگرام مخبوران دے بوزئی نن الحمدللہ تا تا بدے خستو درمن کی ام دا پروگرام ملاوی گی دا قرآن در تبیانی گی لفظ سرا ناظری سرا ترجمه سرا حفظ سرا ستا بچو دوانو تبیانی گی اب دا پروگرام و اب دا مشن را روان دے دا را روان دے خوکاش چه ماتا خوی لقدرو مگو کنا سلگ توجه خون دی طرف دو گو کرنا نازا بار بار بیرا مسلمانانو سے تو مسلمانی غم نشتا قسم دے ہندو سے دخبر ہندتوب غم دے نسواراو سے دا فکر دے چرا خلق بسنگ نسوارا انگریزانو سے عیسائیانو سا و مسلمان ہوتے دے شرف دیتا تکڑا دے ہوئی پتا بسی مزدگی کی باس بس دا علم مقصدیم دا جوڑ کرے او بس دفلانی درس ماورا او موتا کینا حیران بشی صدق دین غم درد نشتا او ملنگان او دا اللہ پا دین مین خلق چاہو خپل یہ نہیں پتہ توئے کرے دنیا سوٹ لوٹ نواری دا خلاف لگی آئی او دا مرد خوشحالی آوئی دا زمان لیڈر دے ہوئی او زندہ باد حیران بش